نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم صدق الله العظيم. سورة آل عمران دریم پارا یہ وشتم نمبر آیت تھی. تدی رکو دا مخی رکو سرا ربط او مناسبت دادی چی پا مخی رکو کی دا یہودیانو قباحتنا ذکر شو، پا دی رکو کی ہم دا یہودیانو قباحتنا ذکر کی. اللہ رب العالمین پا دی آیاتنو کی دا یہودیانو کافرانو دبی قباحتنا ذکر کئی جدید اللہ جل شانہ دا آیاتنا انکار کئی اور دید انبیاء کرام علیہم السلام قتل کئی. حالانکہ دی بخبل پدیبان خطوی دی چی انبیاء کرام علیہم السلام بھی قتل کئی نو بغیر سے جرم اور بغیر سے گناہ. حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد نقل کئی. ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کو چی دا قیامت بورز با سخترین عذاب پچا باندی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائے چی باغ کس با سخترین عذاب چاچی پیغمبر قتل کو او یہ انسان قتل کو چاہاد امر بالمعروف او نہی عن المنکر حکم کئی ندی انسان دا پاربا دا قیامت پورت دردناک عذاب. اب یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائے اے ابو عبیدہ بنی اسرائیلو پیورز دروزی پشورو کی درسل ویخ پیغمبران شہیدان کری او کلچی بیا پا قوم کی نیکان خلق را پاسی دل دا پیغمبران پا دفاع کی یوصل او یا کسان نو دورز باخر کی دی بنی اسرائیل اغا یوصل او یا کسانم شہیدان زکدی دا پیغمبران مرکتیا اوپرد او دی قوم بنی اسرائیل توی چی دور تاس پیغمبران ولی قتل کوئی پیغمبران تاس سوی لی خودر در اللہ جل شانہ پیغام را رسین و پدی وجہ سے پیغمبران قتل کوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائل کہ دا قیامت پر رضبا سخترین او دردناک عذاب ددی بن اسرائیلو او بلکہ ددی قاتلین دا پیغمبران مبارکی. اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور کے چکم یہودیان دی خو پیغمبران قتل کری نو. مفسرین حضرات فرمائی کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دور یہودیان دا خپل مشرانو پا دا ظلم باندے خوشان گور ظلم خود دی بلاران اور نکنو کرو چی پیغمبران شیدان کرو لیکن دی پاغی باندے خفنو بلکہ دی پاغی باندے خوشالو نکوئے چی دا قتل امتیو دا پیغمبر قتل کول دا ظلم دی او دا نبی علیہ السلام دا دور یہودیان پا دا ظلم باندے خفنو بلکہ خوشالو. او بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا آیت کریم اولستو ان الذین یکفرون بی آیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق. او بیا دا دید اعمال و حلاکت ذکر کی گئی پا دنیا کی دی کم نیک اعمال کری بھی دا دید اعمال و دیتا سفیدن نور کی کافر کا رسم را نیک اعمال کی پا دنیا کی اللہ پاک دتر نیک اعمال و بدل کی دنیا ورگئی تو آخرت دا نیکی نپریگ دی. آخرت کی بدا کافر سرچ ایمان نی
نو نیکی به ورسره او د مسلمان که مسلمان په دنیا کې څه نیکي څه ګناه وکړي الله جل شانه په دنیا کې امتحانات راولي د دې مسلمان او ګناه په دنیا کې ختم شي نو دنیا نه چې دې زین الله پاک دې د ګناه نه پاک کړي په آخرت کې د مسلمان د پاره نیکی او جنت وي او د کافر د پاره د دنیا د نیکی بدله دنیا کې آخرت ته چې دې زیو دې وبا کېږي نو په دغه وخت کې د نیکی ټوله ختموي نو په آخرت کې د پاره عذاب ولري درکو پدری آیت کریمه کی الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب د دې آیت شان نزول داسې حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمائے وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو پیرد یہودیان یو مدرسی تورا اول تے دخبل دین دعوت دی یہودیان تورا نعیم ابن عمر او حارث ابن زید دی دو یہودیانو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو چت د کم دین دعوت خلق تورا کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائل زداغ دین خلق ته دعوت ورکو چې په کوم دین باندې ابراهیم علیہ السلام يهوديان وته نه ابراهیم علیہ السلام په نعوذ بالله يهودي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائل کچری ابراهیم علیہ السلام يهودي روړي استاد کتاب تورات فیصله په باغی باندې کله دا خبر استاد په تورات کې وا چې ابراهیم علیہ السلام یقینا يهودي بس دې استاد خبر او کدا خبره پکې نه وا استاد خبره به دروغ وي کله چې نبی علیہ السلام دې ته تورات دروړي دې بیا تورات نه راوړو نه الله جل شانه د آیت کریمه نازل کو کله چې دین د کتاب مطالبه وشي چې تاسو په کتاب په سره کو کتاب راوړي او په دغه وخت کې دې اعتراض کوي او کتاب نه راوړي یا دیم شان نزول په يهوديانو کې یو مالدار يهودي شادي شودا د یوې شادي شودا زنانا يهودن سره زنا وکړه چې زنا یې وکړه د دې لپاره فیصله سزا به تسملاوي فیصله راوړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې خیبر يهوديان نبی علیہ السلام ته چې فیصله راوړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم حکم کو چې د دې سزا رجم دي به ਸੰسار کول شي په يهوديانو کې دوه يهوديان مولیان نعمان ابن اوفا او بحر ابن عمر دیوی دا فیصله دی غلط وکړه فیصله ولی غلط وکړه وای زمون په تورات کتاب کې دا فیصله داسې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی ته وی تاسو کې مولا شتا دیوی زمون یو غټ مولا دی څوک دی عبد الله ابن سوریا عبد الله ابن سوریا دا په يهوديانو کې غټ مولا یو سترګې اړندوا او د شکل نډیر په شکل و چې کله دی يهوديان وی زمون مولا عبد الله ابن سوریا دی نبی علیہ السلام ته غره وغواړي چې فیصله تاسو په کتابو دی لاله خپل مولا راولي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل علیہ السلام راغی چې وسړی را روان دی عبد الله ابن سوریا شکل داسې دی سترګې یو داسې ده طول علامات نبی علیہ السلام او خود کله چې ابن سوریا راو رسید نبی علیہ السلام کو جبرئیل علیہ السلام کو تخودل وې دې ابن سوریا وې بالکل بیا وتی خاص په کتاب کې د شادي شودا سړی او زنانا د زنا مبارک کې فیصله صدا عبد الله ابن سوریا يهوديان دي ملوي زمان په کتاب کې فیصله دا مبارک دادا چې هغه ور سزا ملاويږي رجم کېږي بنا نبی عليه السلام ته کتاب کې وقایا تورات کتاب کې وقایا فیصله باغی عبد الله ابن سوریا تورات کتاب کلو او په کوم ځای کې چې درجم دا مسله باغی باندې لاس کې خو کوم ځای کې چې حق مسله وا چې دا سړی قضا ورته کیږي باغی لاس کې خو
حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ مخی یہودیو بے ایمان روڑو اگر آوتو نبی علیہ السلام تیو فرمائی یہ رجت پا آیات پا دلاس اخواو دلی پکم دے کی چاہا سزا ذکر دی اگی باندے لا سخی دی چی لا سی والا لرکو اغازے کی ماشان فیصلوا چی شادی شدہ سڑی او زنانا کل زناؤ کی داغی دفارا سزا رجم دی کل چی دا لا سی والا لرکو فیصلت دورات کی مغشان وا اللہ جل شانہو دا آیات نازل کل چی دا ظالمان کل پخبل کتاب کم خبر راشی اغیر اعراض کی مخڑی اللہ جل شانہو بدی مقبع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قد آیت نازل کو او بیاد دی وجہ ذکر کی چی دیدہ تکذیب ولی کی ذکر دی خیالدار چی جنت تا ہم گزو جہنم تا نزو او کہ جہنم تا زو سے لگی روزی بزو نو جہنم تا ہم پارا نلی ذکر دی بوی چی منگ دا اللہ زامن و دا اللہ دوستان نو جنت تا منگ دی او جہنم تا منگ نزو ہر قسم تکذیب بے ذکر کو نو اللہ جل شانہو فرمائے ان الذين يكفرون بآيات الله بیشکا کسان چاہی کفر کئی دا اللہ پاک پا آیاتن باندے انکار کری دا اللہ پاک دا آیاتننا ویقتلون النبیین او دی قتل کبھی پیغمبران بغیر حق بغیر دا سجرمنا پیغمبر خو سجرم نہیں کری اسی دا ظالمان قتل کری ويقتلون الذين او دی قتل کبیا کسان امرون بالقسط من الناس چیدی حکم کی خلقتا دا انصاف من الناس خلقتا فبشرهم بزیر ورکتی تاب عذاب علی پاساب درناک باندی اولئک الذین حبطت اعمالهم دا کسان دی چی برباد چود دی عملنا فی الدنیا والآخرتی پزنیا و پاخرت کی وما لهم من ناصرین او نبوی دبی دبار اسک مددگار علم تریتن گوری للذین کسانتا اوتو نصیبا من الكتابی چغی طور کرشے سے صد کتاب یدعون الى کتاب اللہ ہر کلچ دینا ابرلشی کتاب دا اللہ پاک تورات تا لیحکم بینهم دبارا دی چی دا کتاب تورات بپیسلو کی پما بین ددوی کی ثم یتولا فریق منهم بیعراض کی یوڈل ددوینا وهم معرضون دی کار داد اعراض کون کی دی ہمیشہ ذالکا دا تکذیب و دیرات دی ذکر کی بینم بے شکر دی چی دی قالو دی وائی لن تمسن النارو ہرگز بمتون رسیگی اور دا جہنم الا ایاما معدودات مگر سورج دشمیر وغرم فی دین مودوک کے چولید دی پدی دن کی ما کانو یفترون غسیسی دی رزان نجوڑولو فکی پیدا جمانا پسنگ بدحال بید بھی کلچ منگلا جمع کبھی لیوم پا غورس کی لاری بپی چپائی کی اس قسم شک نشتا چاگہ دا قیامت و رزدہ وحفیت کل نفس او برگ ورکی شہری او نفس تا ما کسبت بدلا دا عمل دد چلکم کڑی بھی وهم لا یظلمون پردیبان با اس قسم ظلم نشکولی واخد آوانا